نو قرآن دا د هدایت کتاب دی. چې کله قرآن لوستلی شي نو په سامعینو باندې لازمه ده چې دوی ورته غوږ کېږدي او قرآن واوري. چې کله قرآن لوستلی شي که هغه به مونځ کې لوستلی شي او د مونځ نه بهر لوستلی شي او د قرآن درس وي لکه څنګه چې موږ د ترجمې او تفسیر په شکل کې کوو او داسې نو دې ته غوږ کېښودل دا واجب دي، اورېدل دا واجب دي. ځکه قرآن کې الله حکم کړی چې فاستمعوا دا امر دی او امر د وجوب د پاره راځي او خبره واجبي. چې کله الله حکم وکړي نو د الله د حکم نه خبره واجب کېږي. نو الله فاستمعوا تاسو غوږ کېږدئ وانصتوا او تاسو چوپ شئ لعلکم ترحمون د پاره دی چې په تاسو باندې رحم وشي. نو چې کوم کافر دې قرآن ته غوږ دی نو ممکنه ده چې الله جل شانه دته هدایت نصیب کړي. حضرت عمر او ابو جهل دا دواړه به نبی علیه السلام چې کله قرآن لوستو نو حضرت عمر رضی الله عنه د غوږ کېښودی وپېره یاره چې دا څه وي چې دا کلام واورو. د هغې اثر دا و چې الله جل شانه ته هدایت نصیب کړو. چې نبی علیه السلام قرآن لوستو نو ابو جهل ورته وی وګونو کې ګوته کېده د دا کلام مه اوره دا جادوګر کلام دی. د غوږونو کې ګوته کېښوده نو هغه قرآن وانه اورېدو. نو حضرت عمر رضی الله عنه د انصاف په غوږونو سره قرآن واورېدو الله ورته هدایت نصیب. ابو جهل قرآن وانه اورېدو نو الله ورته هدایت نصیب نه کو. نو دا چې قرآن کله لوستلی شي نو په سامعینو باندې دا خبره لازمه ده چې دی به قرآن اوري او دی به چوپ کېږي. او د دې ځنه امام ابو حنیفه رحمه الله دلیل نیولی دی. امام ابو حنیفه رحمه الله وی چې په مونځ کې کله امام قرأت کوي سامعین به چوپ وي دی به سوره فاتحه نه لولي. سامعین به چوپ وي دی به سوره فاتحه نه لولي بلکې دا مقتدیان به خاموش. او چې څوک سوره فاتحه لولي د هغه باره کې ډېر وعید راغلی دی. حضرت سعد رضی الله عنه فرمایي چې څوک امام پسې الحمد وایي نو د هغه خوله دې د اور نه ډکه کړي شي. او دا خیري اتیو صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین کړي. دغه رنګې حضرت علی رضی الله عنه فرمایي چې من قرأ خلف الامام فلا صلاة له. حضرت علی رضی الله عنه فرمایي چې چا امام نه وروستو امام پسې سوره فاتحه ولوستله د مونځ نه دی شوی. دغه رنګې حضرت ابوبکر موسی ابن عقبه رضی الله عنه د نبی علیه السلام فرمایي چې نبی علیه السلام به منع کوله چې چا به سوره فاتحه امام پسې لوستله نو منع به کوله چې داسې مه لوله. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه به خلق منع کو، حضرت عمر رضی الله عنه به خلق منع کو او حضرت عثمان رضی الله عنه به خلق منع کول چې امام پسې سوره فاتحه مه لولئ. دا به په جهري مونځ کې کو په سري مونځ کې په دواړو کې به نه لولئ. او دا چې کوم دی مصنف عبدالرزاق کې پس جلد دویم او صفحه 139 کې لیکلي چې دا څلورو واړو صحابه خلفای راشدینو هغوی خلق منع کړي چې تاسو به امام نه وروستو سورې. ځکه چې قرآن کې الله فرمایي چې فاستمعوا تاسو واورئ غوږ ورته کېږدئ وانصتوا او چپ شئ. نو چې ته به امام دلته کې سوره فاتحه شروع کړې ده سورت شروع کړلې اته الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم ته هغه به چې کوم دی سوره فاتحه وای یا به چې کوم دی قرأت وای نو دا خو ته هغه ته غوږ نه ږدي. او که ته دا ډوخیر دی غوږ کېږدي په ژبه باندې وای خو دلته کې دویم حکم دی چې وانصتوا چپ شئ. تاسو خو چپ نه شوئ. او حدیث مبارک کې راځي چې من کان له امام فقراءة الامام قراءة له. من کان له امام د چا د پاره چې امامي نو فقراءة الامام قراءة له. نو د امام قرأت د مقتدیانو د پاره قرأت. نو چې امام قرأت کی نو دا څه لکه مقتدیان چې په خپل باندې قرأت کی نو مقتدیانو د پاره دا اجازه نشي چې د امام نو ورستو قرأت کوي.